سلامونه اونې کې هله د افغانستان ری چینل غانو کتونکو نن ورځ راغله ما د ننګرهار ولایت منډې ته یعنی د میو منډې ته تاسو ته سادیس خیو ویډیو کوم نو ویډیو کې ما ستر خره پوره ملتیا وکي مننه
خراب باشه بس این هسته خوش میخواد تبانی کوشم نمیگه در شده در کوشم Gracias.
افغانستان جی چینل ګران کتون کو دا زمونږ نن ورځی ویډیو د نورو لا خپل ویډیو کاندې لپاره زمونږ یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ علامه ملشا خو وخت